ځای دی ویني ورته ودرېدو بس میله الله توکلت علی الله حرکت مو پیل کوي بطرفې د ور سړک یې دی ډېر او بیا ډېر په یو انتیکه ساحه کې دی ماشوم چیرې راځغلي خو وایي څنګه به راګیله سوي ده وی مچمچۍ نه ولاده ډبره خاص هغه ویني دا مخامخ څنګه ډبره ده او ځان ته ځمېل دا یې سوړ و پسته اوه دغه شان دی ګلدانیانې دي او دا ګلدانیانې دي او دا ډبرې یې به دغه خوند دا هم دی تکلیف کړی دی چې دا دو دانه د 50 روپये حساب رنجی دی رنجی مثلا یک بوتلش از اونجا داریم یک بوتلش 800 روپये است ما دا ونه په فکر وکړ چې دا ته سپید سړی دا لکه چې دا ته سپو بازار دې خواته اوبه دي لوړ کورونه یې جوړ کړي دي په دا کلیسا دغه عمومي دروازه ده ډاکټر صاحب دې وایي موږ یې واکس اخلو داسې اوس باید کومې خواته ولاړ شو دا دې وخت خو دا ځاکې لمبېږي جوړ سوی دی دا بازار دی فکر کوم السلام علیکم ګران دوستانو هیله لرم چې ټول به جوړ او روغ یاست او د ژوند شپې او ورځې به په خیر در باندې تېرېږي او خدای پاک دې وکړي چې زموږ دا د اختر پر سیریز مو خوند اخیستی نو کیدای شي دا زموږ د اختر سیریز تر تاسو پورې یو څه ناوخته در ورسېږي ولې چې موږ په داسې ځایو کې په افغانستان کې چې هلته انټرنېټ سم کار نه کوي او بیا موږ په سفر کې مې یو ستړي مې یو د ایډیټ دپاره هم وخت نه لرو نو بیا انشاءالله دا بلاګونه وینئ نو اوس د خیره سره مو حرکت کړی دی د تخار څخه نو دا ته چې اوس زه ولاړ یم دې ته کیشم وایي د کیشم ولسوالۍ ده چې دی ولاکه یو بازار دی د دې خوا څخه ځو سیده بدخشان ته نو تر بدخشانه پورې یا د غرمې تر ډوډۍ پورې یو ولاګ درته جوړوو نو غواړو چې ولاګونه هم راڅخه اوږده نه سي نو تاسو دا ولاګ راسره تعقیب کړئ او د افغانستان دا شمالي ولایتونه راسره ووینئ او خوند ځینې واخلئ دا هغه ځای دی ویني ودرېدو بس میلهوال اوس هم روان دي دې خواته ښایسته لښتی دی دې خواته غر دی اوبه پکښې بهیږي دا ترموز پکښې خالي سوی و څونه ځایونه یې لانده کړي دي او موټر هم بیخي خیرن سوی دی نو بلا ستاسو دعاوې دي چې موږ دا دي سفرونه کوو د خیره سره بسم الله توکلت علی الله حرکت مو پیل کوي بطرفې بدخشان تاسو دعاوې کوئ دا د ډریوري ما ته په لاس راله زه به بالا ستاسو دپاره یو کوچنی شاټ هم نیسم یا به کامره ډاکټر صاحب ته ورکړم زه به یو ګړی ډریوري وکړم درته زما خو نوم ډریوري داسې یو څه خطرناک دا ښایسته لاره ده خوندوره انشاءالله داسې یو ښایسته خوندور سړک یې دی ډېر او بیا ډېر په یو انتیکه ساحه کې دی ورته وګورئ د طبیعت و غرونه و شاوخوا فضا و دا ټوله شان سره بدل سو چې دا غرو ته وګورئ بل رقم دی مخامخ بیخي ناوله د غر دی ورته وګوره ډاکټر صاحب و دغسې معلومېږي لکه اوبه سي دا موټر بیخي ناوله د غر دی دا مخامخ دا د دې بیا دا رقم موټرسایکلان دي غټ موټرسایکلان دي اوس موږ د دې د موټرسایکلانو بیا د دې د موټرسایکلانو ډېر بد غږونه دي بالکل دې غره ته زه حیران شوم ډاکټر صاحب دا غر بیخي ناولاده دی داسې ورته وګورئ دا ویو ته سړک یې جوړ دی ماشاءالله ماشوم چیرې راځغلي دا څومره غټه ډبره دی دې ډبرې ته تاسو وګورئ څومره غټه ډبره ده دې ته وګورئ خو وایي څنګه به راګیله سوي ده
نه دې خواته ګوره میله وال ناست دي ورته وګورو یا خیمه یې ده راولې ده کېدای چې شپه یې کړي خو شپه سوي میله وال نو دونه ډېر دي دا اختر په شوه سومه دلته مې یو دانه ډبره ولیدله ډېره ناولده ډبره ده او دې خواته د اصلو د غم دی اوس بیا وی مچمچۍ بیا اوس خوړلی وای یاره څومره اوبه دي ماشاءالله اصل مچمچۍ نږدې خوړلی وای هغې خوا ورله دا هغه ډبره مې درښوله دا هغه وینې دا مخامخ څنګه ډبره ده او لاندې اوبو ته وګورئ څومره اوبه دي ماشاءالله دي ورسره یې دا ډبرې ته ودرېدم داسې ناولره ډبره ده تاسې بیا وینئ ګوره ته ودرېدم دا سړک دی نو بالا زموږ سفر جریان لري ځو به د خیر نو بالا زه به په موټر کې ډېر شاټونه نه اخلم ولې چې زما تروانیم د غاړې د خنزا سمخرکی ستړی کوي له د بیخي زیاتو ځایو څخه یې موټر وچلوئ بل سفر به هم کوو او ستاسو دپاره به یو شاټ هم نیسو خاص د یو بغل ته داسې معلومېږي خندا صاحب لکه کشپ دا لاره یو ډېر ناولده بازار دی تسبیح او دا شیان پکښې خرڅېږي لوښي تسبیح رقم شیان پکښې شته دا څه شی دی دا خو پسته ده ځان تسبیح دی دا څو پسته ده دا یه چند است؟ یه چیه خسته یه چی است؟ زردالو است دا په مالګه ولې دی روسټیډ است و دا په هغه دی داسې به وګرځېږي بیا به د هغې خوا یو دغه راواخلو صحیح دی ما چې فکر وکړئ ما سول دا تسبیح دی هغه ده او دغه شان دی پسته یې په مالګه کړې ده او لوښي هم شته داسې به وګرځېږي په دې بازار کې ناولد د بازار دی یاره افغانستان هم جالبه ځایونه لري دا بیا لوښ دی د لرګي دا ډاکټر صاحب نه پوهېږم د لرګي به نه وي د خټو دی او دا ګیلاس دی تیار یې سم کړی دی جیک دی د اوبو جیکونه دي چی؟ نل چې راوړي څه وایه دا ځای تر دا ځای راوړي دا دی کوچني کونجي او ګیلاسان اوس هم یې ښایسته کړي دي میوهدانې هم پکښې شته دا ستا کونجي دا د ذکرا کونجي ده داسې به وګرځېږو دا بازار به په تاسو ووینو زموږ دپاره هم جالبه دی دا بیا د لرګي دی فکر کوم و دلته اصل هم پیدا کېږي او دې خواته وګورئ دې خواته بیا نور شیان دي راځئ پکښې ګرځو به نو ټوله موټرانو سفرونه کړي دي داسې ګرم دي موټران یې جالبه بازار دی ډاکټر صاحب او والله صرف وبې ګورو موږ خو نور دې شي ته به ضرورت نه لرو دغه زوڼې دغه دي راسه داسې به وګرځېږو بیا به ډاکټر صاحب څه وایي
د هغه کیسه ده. و نور نو بالا ټوله د هغه کیسه ده. راځه پر هغه لار به ولاړ شو. مره به یو لار دغه به را رانیسي صحیح دی زوڼې مالګې والا را رانیسي که دغه والا مالګې والا به ښه خو دا نور مو ډېر دا ډاکټر صاحب ته هم یو مالګې والا زوڼې را رانیسه دې خوا ته هم ډېر دا ګلدانیانې دي. و دا ګلدانیانې دي کم رقم لوښي دي کاسې دي دې خوا ته بیا د ډبرې دا ستا ډاکټر صاحب دا د ډبرې دي ډبرین دي. دا د ډبرې یې به دغه خو ډبره ماډل یې جوړ کړي او اصل هم لري اصل خو نو چارمغز بزنس او اصل موږ ته کفایت کوي. قورت بیخي دغه دي نو بس دا بازار دی جالبه بدخشان ته پر لاره باندې دا هم دی تکلیف کړی دی چې دا شان یې یخی دی یخی راوړی دی یخی خرڅوي د کوم یوه سې را رانیسي ډاکټر صاحب ها شان خیر کې رانیسي د قورت هم لري قورت رانیسي خوبې دا خو داسې خیرن دی کلک هم دی او خیرن هم دی باش په کاش بیا یک مزه ایسه چک کنیم چک مزه شات چک میکنی چک هر رقم خورد داره څه شی دی؟ سخت نرم دا پسته نرم است مایده میکنم داخلش نرم است اگر من چیز نگیری سخت شه دغه ورته دوا چې بادام نه لري. دلته بیا د یوه سره واخ دغه دي ښه تازه زنده واخ هیچ هست مغز زردالو هیچ هست داخل است در داخل؟ آه نه ولی اونجا یه داخل خود چی است خاک زده نه خوب نزده این یک دشه بخورین یک دشه بخورین یک دانشه بخور یک چه رقم کدی یک دقیقه بخور چهار پسند سم صحیح حساب کو چی رقم دیگه سم صحیح حساب کنیم 2 دانه د 50 روپये حساب کو نه 2 دانه د 50 روپये نصف میکنم چند حساب میکنی 80 روپये حساب میکنم با شما یک دانه چند حساب هیچ هست این سرمه هستم چی همو سرمه چی برید چشم چشم خوب رنجی دی رنجی ما ایره رنجی میگیم ما او یخ داری هستم خوب صحیح یخ هستم خوب خوب یخ نیستم اصلا من بخرم هستم خوب یخ نیستم سمی یخی ندی ولا او باید تلمیز ماشین تو بیتی چی مغز زردالو بودم 60 روپये بیتی 2 دانه گمش کار شما میمان هستی 70 روپये میتونم نه 60 ما گفتیم خوب صحیح صفا بیتی خوب دا د زینی راس نه خوب داره نه خو دا د 2 دانه 2 دانه 2 دانه دغه مو 2 دانه زینی رانی ولا د خواندم را وکته دا پاسه یگان تاق داره یگان خو و یو دانه تاریخ لري وای پروا نه کوي څه وخره څنګه صحیح دی شپېته یو بوتل اوبه دي اویا روپۍ ورک غټ بوتل لخې که کوچنی بوتل تریخ والا تریخ و ډاکټر صاحب راول لپلا پر تریخ باندې پیش سوی دی اصل چند است اصل بدل هستن خو نه بدل خوب هست اصل 120 روپये هستن یک بوتلش از اونجا داریم یک بوتلش 800 روپये هستن دبوشک هستن یا چند مایه 120 صحیح شد 2 دانه گرفتیم یک بوتل آب گرفتیم صحیح است تشکر دغه ها خوبش هستن دغه مسینی رانی ولا دا دغه زونی دي د زردالو زونی دي نو بالا بیرته ځو خانزا صاحب دی په موټر کې راته انتظار دا نه ولا د شی دی خاطر شلشته هم دی خربوزه دی
هغه دې موټر مو درولی دی نو بس صرف په دې خاطر ورته ودرېدو چې دا بازار جالبه و او ما دا ونه دا فکر وکړ چې دا تسپې دي سړی دا لکه چې د تسپو بازار دی هغه دا زوڼې و پسته و دا شانې پپې دي دا ځایو ته بالا موږ درېږو نو دا ګوره ژرنده ده دلته وینې او وروسې به کوي دا هغه ژرنده ده دې خواته اوبه دي غټه پراخه ساحه په بر کې نیولې ده دې اوبو هسې ورته وګورئ ماشاءالله څونه اوبه دي څونه اوبه لرو موږ ماشاءالله په افغانستان کې یو څه خړي دي کنې ښه ښایسته د لمبېدو ځای دی هغه مخامخ څنګه ښه کړکۍ نور خلاص دی دې خواته ښایسته کلی هم دی لوړ لوړ کورونه یې جوړ کړي دي په دا کلیسا و هغه ځای څه فکر کوم اوبه راځي دا به ځو بېرته به حرکت کوو د خیره سره دا د فیض آباد یا د بدخشان دروازه چې ده عمومي د هغې باندې اوس داخلیږو د خیره سره نور لا رسېدلي دغه عمومي دروازه ده ډاکټر صاحب دې وایي موږ یې واکس اخلو د بدخشان ولایت یا فیض آباد مرکز یې فیض آباد دی هغه بازار ته موږ ته اوس نه رامعلومېږي چې دا بازار یې کم یو دی دغه عمومي بازار دی بل دی چې ځکه موږ دغه نه لرو سودا مو نه ده کړې غرمې ته غرمې دپاره باید سودا وکړو او پوښتنه وکړو چې په بدخشان کې کومې خوا ته ولاړ شو څنګه خانزاد دا ووایه انشاءالله پوښتنه به وکړو ښه ځایو ته دا ښار دی خانزاد بیده و ما را کښېنوئ یا نه وم بیده ما چې بیده وې فکر مې په بیده کې زړېدلي دي لکه په هغه هرات کې شوینګۍ ده د ذکرا دی پرچم داسې اوس باید کومې خوا ته ولاړ شو دا ماشومان دلته لمبېږي ماشومان پر دا سړک پراته دي لمبېږي پر لاس یې ور ونه خېژوم دا دې اوس د خدا ځای کې لمبېږي خو داسې روان دي خلک او دا پل یې نوی جوړ کړی پل جوړ سوی دی دا بازار دی فکر کوم دې ځای څخه به وځو موږ فعلا اوس خالي دغه ته ضرورت لرو ډوډۍ ته ضرورت لرو چې ډوډۍ رانیسو دا کوم ځای دی چې